حوالی ډیر دی ښا دا د بخاری ورکوم زکه دی دا بخاری مونږ ډیر نیغه نیغه گئی کنه پویږي پینا زما چیلنج دی مو ژوندو د مذهب مخالفینو ته په بخاری شریف کې یو حدیث دی پاول جلد کې چیلنج ورکوم دوی ته چې دا دی صرف زما مخ کې قرت کې او ترجمه دی کی بس زه دی مذهب ته وراوړم دی په بخاری څه پوهیږي بخاری باندې پوهیږي نه خواغه دا سی حدیث ته چه اغا دوی چر ترستیش چه ول ولی که نه چه ول ولی نو چوار لزای دا دی مذب پکی رد ده رد پکی را غلی ده اغا دا سی حدیث ته سر ده بای دخل کو مخ که ما تا وی و ترجمه بای ده کئی بای با دا تا ویم چه رور استاد سنگ عقیده ده اغا را حدیث ده چه عبدالله بن عمر رضی اللہ عنهما حج تا و عمری تزی پاغه لار زی چې په کوم لار رسول الله مبارک تله او چې په کوم ځای کې دوه رکعات مونږ کړي پاغه ځای کې دوه رکعات مونږ کړي او چې کوم ځای ناشته کړي الته ناشته کړي هغه سفر کوي واپس ور باندې بیا راځي او دوی د انبیا چې کوم ځای ناشته کړي هغه ځای ورتلو ته شرک او بدعت وایي دا په مذهب باندې رد دی ورکی دا که صرف هغه پیش کی نو دی کې خونات خوانی شوی د بخاری شریف نه ثابت ده کله نورو کتابونو حواله در کوما ترمیزی شریف و پشمائل کی حدیث ذکر کئی راوی دا حدیث وائی امام مسجد نبوی کی رسول اللہ مبارک پہ یو مجلس دا صحابوں کی قتل دے چھ صحابہ کرام کانو یا ناشدون الشعر دی با پخپلو کی شعرون وائل اور رسول اللہ مبارک بورتا غوگی خیو ورب ما کان تبسم معاهم کلب مبارک تبسمو کو پشنو بے مسکاو ترال راوی وائی وی یو زلنا سل کرتو نزیاد دا سے مجلس مالی دلے دے بہرحال کشیار بانی رد کی اس خودیم شروع کری گا نا او دا سی بی نور آوازو نہیں دی زا محمدی ما زا محمدی ما دا سی سشیوی دیم و کوام بریدن از لبم تی تور شی دا سی بی نور آواز کز لکی خوی مینہ نشتن و پا شیار بسو کی مینہ خود آرا چا شیار دا آرا چا پخلو خون کی چز لکی خود مینہ ندکی کنا لکی مینہ اینو پخلو بانی آواز راشی خون دو کی معززو زمونگ دا محفل دا خیرون و مجموعه دا دیکی تلاوت دے دیکی ناتخوانی دا دیکی واز و نصیحت دے دیکی دا اللہ پا عبادتگاہ کے ناس تا دا دیکی درود شریف دے دیکی صدقات و خیرات دے نچراغون دیکی نو دیکی ناروا سشی کی گی چھتا دیتا ناروا وی تو اس چھتا پکی دا خزو میلادی لکہ دا بازی پنجابی نکی تا پیرت کے نو منگم پیرت کو چھ زنانا دی میلادونو تا نزی لکہ چھتا فساد زمانہ دا چ جمعات تنزی نور سیزونو تنزی نو دیتا ولی رازی فساد دیکن او کدا شانت کارون نوی سی علماء ناسوی بیانات کی پا مساجدو کی دا دی مخنوی ندی پا کار دا دی سر کار دا و هم چی کم دی لکل کڑی چی اللہ تعالی با پا دی کی اجر عظیم ورطور کی نچوڑ زما دا بیان دار چی مسلک دا اہل سنن والجماع بکلک نسی او دا اہل سنتو پہچان دار چی دی بدا تمام صحابہ و قدر کی دا اہل بیت و بقدر کئی دا امہات المومنین بقدر کئی دا سلف و امت پس بس پکا خلا نخوضی اگی طول پا خیر بانی تلی دی اگی اللہ تا دا دین خدمتونو کری دی دا اگی دا خدمتونو بشکری مونگا دا کہو نچے اولترا پاسی گوی ونی ما خبرا دا خبر غلط اکڑا و دا خبر غلط اکڑا نا اگی مونگ تا خدمت کری مونگ تا دا دین شرح کری دا او امام شافی رحمہ اللہ سا فرمائی جمیع ما قالت الائمہ شرح الحدیث امامانو چے سا خبری کری دی دا دا حدیث و شرح دا و جميع ما في سنت شرح القران او حديثو کی چه شری دا قران شرح دا چه سره وی قران منم حدیث نہ منم دا قران نہ منی زکہ قران دا حدیث تلقین کرے دے چه سره وی حدیث او قران منم او امامانو خبر نہ منم دا معنا نہ منی دا قران او دا سنت زکہ دا قران او دا سنت شرح مون تے امامانو کرے دا باقی بار دا دی زمانی مولیا نہ پوئی گی دا شرح مون تاوی خودلی الحمدللہ ثم الحمدللہ چه مون تاسی دا امام ابو حنیف رحمہ اللہ پا بہترین مسلک فروع کے او پا عقیدہ کے اہل السنہ والجماعی اللہ دی پدغا مسلکے نمونگ تتر مرگ استقامت راکی وما علی الا البلاغ وآخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین